د پستې له ناول شو غټو ځان خبر کړی دا چې پستې څه غټي لري دا ټول هم دی ویډیو کرا سره وګورئ. سلام ستړي مشه زموږ چینل ته بخیر راغلی. علمی څېړنو ثابته کړې چې پسته کولی شي ستړیس له منځه یوسي. د دې میوې بله ښېګڼه دا ده چې د غاښونو دردونه هم له منځه وړي. دغه میوه د ګټورو غوړو اسیدونو سرچینه ده او په زیاته کچه غذایي فیبرونه او انټینی اکسټاین هم لري. څېړونکي وایي هغه کسان چې ستړیس لري ښه ده چې پسته وخوري، ځکه پسته په خپل ترکیب کې قوي انټینی اکسټاین لري. روسوران او لوکین کریستین دغه ترکیبات د ستړیس له منفي انرسرو سره مقابله کوي او په پایله کې ستړیس له منځه وړي. په ورځني ډول د څو دانو پستو خوړل کولی شي له ستړیس مو وژغوري. پسته د پوتاشیم درلودونکې ده. دغه معدني ماده مو د وینې فشار منظموي چې په خپل ترکیب کې میکانیزم هم لري. په هر 150 ګرامو پسته کې 8 سلنه میکانیزم شتون لري. میکانیزم کولی شي د وینې فشار منظم کړي چې د ستړیس د لمنځړلو لامل کیږي. په ورځني ډول د نارینه لپاره 15 ګرامه او د ښځینه لپاره 20 ګرامه پسته کفایت کوي. پسته د زړه له ناروغیو سره مبارزه کوي. پسته په خپل ترکیب کې 90 سلنه غیر مشبوه شوي غوړ لري چې په وینه کې د کلسترولو د کمیدو سبب کیږي او د زړه له ناروغیو سره مبارزه کوي. ملګرو دا به زموږ چمتو شوی ویډیو. د لاخ کولو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او تر بلې ویډیو ښه وخت ولرئ.